السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. څنګه الله سے بخیر دے ٹک ٹاک مزاج خدے گورا د دې خو دو ټوک دو جوابونه کیږي کې دې شي. نمبر 1 د دې دو ټوک جواب دا دے چې تا الله تعالی کله ویل دي چې زما مورتی جوړ کړه. الله تعالی خو زما مورتی او زما صورت او شکل او تصویر او مثال م جوړاوا. دای په قران کې ویل دي لیس کمثله شی اون. او دای د دې په کتاب په گیتا کې ویل دي په بھگوت گیتا کې په ویدونو کې دا په بھگوت گیتا کې خود په خپل د ما سره بھگوت گیتا موجود دی پای کې په خپل الله تعالی ویل دي چې زما مورتی مورتی د لفظ او بوت او د تصویر دا م جوړوي. یو حکم دی چې م جوړوي. دویم ردې نه پسې اخوا بله خبره دا ده یعنی چې په دې خبره څوک نه پوهیږي نو د هغه دپاره دا خبره ده چې ته چې د الله تعالی مورتی او شکل او صورت جوړی نو تا الله تعالی لیدلی دی چې ته د هغه په شکل جوړی. نو چې لیدلی دی نه دی نو خو دا به دروغ وي که نه. که ته زما شکل او صورت جوړ کړې خو زما زه خو دې لیدلی یم. دا ځمکه دې لیدلې ده، دا سیند دې لیدلی دی، دا ونه دې لیدلې ده، غر دې لیدلی دی. نو د هغه شکل که ته جوړی، د هغه صورت که ته جوړی نو هغه خو تا لیدلی دی. نو د کې جوړی نو چې تا نه دی لیدلی او د هغه جوړی نو خو دروغ به وی. نو که ته په یو انچه کې هم په خدای دروغ وی نو ته ځان ته لږ سوچ وکړه. ته به په الله تعالی چې ته دروغ وتړې نو ته به څه کوې؟ د کم رب چې ته عبادت کوې او هغه درته ووایي چې زما دا پوزه داسې وه، زما دا پوزه داسې وه، زما دا رنګ داسې و، زما دا شکل داسې و، تا ولې په ما دروغ تړلی دي؟ نو ته به بیا څه کوې؟ نو دا دوه خبرې داسې دي چې د دې په وجه باندې د الله تعالی صورت یا شکل یا مورتی دا جوړول حرام دي او دا ګناه ده. ګناه یې کبیره ده ځکه چې د بل چا هغه جوړ کړې او دروغ ته د یو انسان شکل جوړ کړه ورته بیا ته د خپل پلار شکل جوړ کړه او دا پوزه ور لږه ورانه را ورانه کړه او بیا ورته وښایه چې دا ته یې نو چې هغه سره څه کوي. یا د خپل باس په دغه کې چېرته که د خپل باس شکل جوړ کړه چې تا نه لږ زورور یې د خپل وزیر اعظم شکل جوړ کړه او هغه لږ وران را وران کړه او ورته ویې ته دای په دې کارټونونو باندې خلک څه چل کوي دا ولې په دې باندې دا دغه کوي. نو دا بنیادي طور باندې دا غلط خبره نو ځکه چې دا دروغ دا الزام دا بهتان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.